سلامونه ملګرو، ښه راغلاست د C++ ویډیوز ته. په دې ویډیو کې ما ملګرو په انهریټنس باندې انټروډکشن کړو. په دې ویډیو کې به په ټایپس اف انهریټنس باندې مکمله خبره کوو چې څو رقم ټایپس لرو موږ په انهریټنس کې. راځم سلایډز ته. زموږ ټاپک ده د ټایپس اف انهریټنس. لومړی له سنګل انهریټنس نه شروع کوو چې سنګل ما سره کوم ډول انهریټنس ده. نو په دې باندې ډایرکټ راځم ډیف کې پروګرام په کار کوم. سمه ده ملګرو، نن شاید په دې ویډیو کې 2 یا 3 ټایپس ولولو، هغې نه بعد بیا په راروانه ویډیو کې به دا نور ټایپس هم کور کړو. سمه ده ملګرو. اول راځم سنګل لاین ته. سمپل ده ملګرو، زه بلته یو کلاس ای واخلم او دې کلاس ته به سمپل یو پابلیک پورشن ورکړم. اوس باید تاسو مشکل په دې کې ونه لرئ چې زه پابلیک والی اخلم. سمه ده ملګرو. او دلته به INT سالري یو سمپل څنګه واخلم، سمپل یو ویریبل به واخلم د څه شي په نوم، د INT سالري په نوم. صحیح ده ملګرو. کولی شئ دې ته ویلیو مو ورکړئ 12000 شو. هغې نه بعد زه راځم دلته یو بل کلاس هم اخلم. زه به ورته وایم چې دا ما سره کلاس بي ده. صحیح ده. او دلته به یو زه پابلیک پورشن واخلم، پابلیک پورشن، او دلته به سمپل ورته ووایم چې دا ما سره INT ټاکس ده ما سره. او ټاکس زه ورته وایم چې دا ما سره 100 مثلا یا دغنه هر څومره چې دي دغنه سره مساوي که. سمه ده ملګرو. نو اوس دلته سنګل لاین انهریټنس طریقه داس ده چې تاسو به د کلاس بي راخلی او دا د کلاس ای څنګه کوئ، چایلډ کوئ. نو دې ته سنګل انهریټنس وایي. سمپل پابلیک او دلته وایم ای. نو دغه کنسپټ چې ده په انهریټنس کې دې ته وایي سنګل لاین انهریټنس یا هم سنګل. صحیح ده، سنګل انهریټنس. صحیح ده ملګرو. دې ته به زه دلته کامنټ ورکړم. سنګل مې غلط ولیکه. دلته به زه دې ته کامنټ ورکړم او دې ته به ووایم چې this is single inheritance. صحیح ده ملګرو. دا ما سره څنګه ده، سنګل انهریټنس. تاسو ګورئ سنګل انهریټنس. ښه، اوس که زه راسم دلته د بي یو اوبیجی آبجیکټ جوړ کړم. تاسو ګورئ ملګرو د بي یو آبجیکټ مې زه ورته وایم اوبیجی ډاټ. چې کله به ډاټ باندې کلیک وکړم، ماته به هم سالري راکوي او هم به ماته څه شی راکوي، ټاکس راکوي. ګورئ ښه، بیا ولیکم ډاټ، ماته ګورئ سالري هم راکوي او ټاکس هم راکوي. تاسو ګورئ ملګرو، هم سالري راکوي هم ټاکس راکوي. سالري له کوم ځای نه راواخیسته ملګرو، سالري له دې ځای راواخیسته او ټاکس خو د دې خپل کلاس کې ده. صحیح ده. خو سالري له کوم ځای راواخیسته، سالري له دې ځای راواخیسته، ځکه دا موږ د چایلډ کړی ده. د کوم کلاس، د ای کلاس، دا موږ چایلډ کړ. صحیح ده که نه ملګرو. زه بلته وایم چې ډاټ اول ماته سالري واخله، هغې نه باید چې سالري دې واخیسته، هغې نه باید ماته یو انډل لاړ شه. صحیح ده، انډل او هغې نه بعد اوبیجی ډاټ ماته ټاکس هم راکړه. تاسو ګورئ ملګرو دا ماته ټاکس هم راکړي. صحیح ده. هغې نه بعد به زه که دا زه دې ځای نه رن کوم، تاسو ګورئ ملګرو څه پېښېږي. صحیح ده. ځکه دا دې ځای نه رن کړم، تاسو ګورئ ملګرو، نو دا به ماته آوټپوټ څه راکوي. ماته وایي سالري کې د مشکل ده. سالري کې څه مشکل ده ملګرو؟ ماته وایي invalid operator types INT. اوکې، څه شوي ملګرو؟ زه به دا بیرته له سره ولیکم it's obj dot salary او هغې نه بعد دا، او دلته به هم ورکړم obj dot tax، هغې نه بعد هم دا. که زه دا اوس دې ځای نه رن کړم، تاسو ګورئ ملګرو څه پېښېږي. ښه، که زه دا دې ځای نه رن کړم، ماته څه آوټپوټ راکوي؟ ماته هیڅ آوټپوټ هم نه راکوي. ولې آوټپوټ نه راکوي؟ ځکه موږ دا سی آوټ کړي نه دي. نو دا به زه سمپل دلته ورته ولیکم چې سی آوټ، او دلته به هم سمپل زه ورته ولیکم چې سی آوټ. تاسو ګورئ ملګرو، ماته به سالري راکوي چې 12000 او ټاکس به راکوي چې 100. دا څنګ په څنګ دي. نو هماغه خبره ده ملګرو. دلته به تاسو سمپل یو انډل واخلئ. سمه ده ملګرو، انډل، او دلته به هم همدغه سمپل انډ ال واخلئ. اوس یې که رن کړم، تاسو ګورئ ملګرو آوټپوټ به ماته صحیح راکړی. صحیح ده. ښه، اوس راځو دا موږ سره څه شو ملګرو، انهریټنس. تاسو کولی شئ دلته یو فنکشن هم واخلئ. زه ورته وایم void show function یا هم show1 به یې کړم. شاید ماته بله فنکشن هم پکار شي. show1 مثلا دا ما سره اول فنکشن ده. زه به دې کې ورته وایم چې سمپل ته یو سی آوټ کې مسیج واخله that this is me show1 from class A. صحیح ده. هغې نه بعد زه ورته وایم ماته د سالري قیمت هم راکړي. ګوره سمپل به دلته سالري قیمت راواخلي. صحیح ده که نه ملګرو. او دلته هم زه ورته وایم چې دلته ماته یو void فنکشن واخله. زه ورته وایم void show-2 او هغې نه بعد به زه سمپل یو مسیج دې ته هم ورکړم او ووایم چې this is me show number 2 from class A. څه شی ملګرو؟ from class A. from
from class A what's ملګرو from class A B صحیح ده او هغې نه به زه ورته وایم چې ماته د ټاکس قیمت دلته شو که ملګرو تاسې ګورئ ملګرو نو دې ته وایي سنګل انهریټنس راځم دلته دا څنګه کوم دلته دا کال کوم زه به سمپل دلته ورته وایم ملګرو زه به ورته وایم چې دلته ماته obj ډاټ چې کله په ډاټ باندې کلیک کوم ګورئ ښه ماته به راکوي زه ورته وایم obj ډاټ شو ډیش 1 ماته راکړه یا هم هایپن چې ورته وایي صحیح ده که نه ملګرو او دلته به ورته وایم چې obj ډاټ شو صحیح ده ملګرو زه به ورته وایم چې obj ډاټ شو او 2 صحیح ده او هغې نه بعد رن تاسې وګورئ ملګرو چې دا به ماته راکوي او که نه که زه دا دې ځای نه رن کړم تاسې وګورئ ملګرو ماته به راکوي چې this is me show 1 from A class A and this is me show 2 from class B او دا قیمتونه هم راکړه صحیح ده که نه ملګرو نو دا موږ سره ملګرو ټوټلي په دې تېرې ویډیو کې مې هم په سنګل انهریټنس باندې کار کړی خو په دې ویډیو کې مې هم درته کار وکړه سمه ده نو دا ما سره سنګل انهریټنس چې یو کلاس A ده او بل کلاس B ده کلاس B دا د چایلډ سو د کوم کلاس A کلاس ګورئ ښه د A کلاس ته څه نومونه اخلي دې ته اول وایي پیرنټ دې ته پیرنټ نوم اخلي صحیح ده پیرنټ یا ورته هم ځینې خلک ورته بیس کلاس وایي صحیح ده ځینې خلک ورته سوپر کلاس هم وایي صحیح ده ملګرو سوپر کلاس به زه ولیکم صحیح ده ملګرو دا څه شی دی دا دې نومونه دي د دې کلاس او د دې کلاس څه شی نومونه دي ملګرو د دې کلاس سمپل چایلډ صحیح ده ملګرو د دې کلاس چایلډ نوم ده او همدارنګه دې ته سب کلاس هم ځینې خلک وایي همدارنګه دې ته ډرایڤډ کلاس هم خلک وایي خو په زیاتره نومونو باندې څنګه کېږي پېژندل کېږي صحیح ده ملګرو نو دا چې موږ سره دا پیرنټ کلاس و او دا موږ سره ډرایڤډ کلاس و او دا موږ سره د سنګل لاین هغه و صحیح ده اګزامپل اوس راځو ملګرو په دې ویډیو کې غواړم په دې ملټیپل باندې هم تاسو ته کار وکړم ملټیپل هم سمپل ده ملګرو ملټیپل وایي چې ملټیپل انهریټنس زه به د دې دا ډېر هغه راواړم درته ملګرو تاسې وګورئ دا ملټیپل ده چې ما سره یو کلاس بیس کلاس بي ده او بیس کلاس سی ده هغې نه بعد کلاس A څنګه سي د دواړو ډیرایو سوی لکه راځو ملګرو په دې باندې پراکټیکل خبره کوم زه به راسم دلته ملګرو زه به یو نیو فرش کلاس واخلم تر څو تاسو ته مشکل بیخي جوړ نه سي زه به یو نیو کلاس واخلم دلته تاسې وګورئ نیو کلاس مې واخیسته هغې نه بعد زه دلته کوم چې کلاس A ما سره یو کلاس A ده او دې کې پابلیک پورشن ده ملګرو صحیح ده پابلیک پورشن ده او دې کې INT سالري ده صحیح ده ملګرو دې کې سالري ده صحیح ده او دې کې سالري به زه واچوم مثلا 1200 صحیح ده او هغې نه بعد ما سره یو کلاس B ده تاسې وګورئ کلاس B به زه واخلم او دې ته به هغه به پسته وکړم ملګرو مشکل نشته او دې ته به هم پابلیک پورشن واخلم او دې ته به پابلیک پورشن کې به دلته ولیکم چې INT ټاکس دا به ما سره ټاکس یا دا به مساوي کړم د 160 سره هغې نه بعد به زه دلته راسم ملګرو دلته به یو کلاس C واخلم صحیح ده که نه ملګرو او دې ته به ورته ووایم چې دا هم ما سره پابلیک پورشن د دې واخله او دا ما سره INT ټوټل واخله صحیح ده یا هم نیټ سالري مشکل نشته یا به هم زه نیټ سالري یا هم ټوټل واټ ایور اټ از صحیح ده ملګرو ښه هغې نه بعد اوس به زه راسم دلته به ورته ووایم ملګرو دلته به زه داسې ورته ووایم چې ته دلته څه وکړه ملګرو دا A کلاس ده دا ما سره B کلاس ده C کلاس ته به زه ووایم چې ته ما سره اکسټنس یا هم ډرایڤ د کوم کلاس د کلاس د پابلیک A کاما یا هم B کاما او پابلیک د A صحیح ده ملګرو دا مې څه وکړه ملګرو یو کلاس مې راواخیسته دا مې د هم د دې کلاس چایلډ کو ډرایو که هم د دې کلاس صحیح ده دلته ما په هغه کې هم تاسو ته همداسې لیکلي صحیح ده ملګرو چې ما سره دوه بیس کلاس دي یو ډرایو کلاس صحیح ده دلته ما سره دوه بیس کلاس دي او یو ما سره ډرایو کلاس صحیح ده که نه ملګرو اوس به دا د سی ډیټا کې څه شی پروت ده هم B پروت ده چې B ما سره ټاکس ده او هم A پروت ده چې A ما سره سالري ده او زه به دې ټوټل ته ورته وایم تاسو اوس وګورئ چې ټوټل محاسبه کېږي او که نه زه به ټوټل ته ورته وایم چې سمپل ما سره مساوي که څه شی ما سره مساوي که سالري ماینس ټاکس تاسو وګورئ چې اوس دا سالري ماینس ټاکس راغلی او که نه زه به دلته سمپل یو فنکشن هم واخلم د void په یا هم زه به ورته وایم چې دا ما سره INT واخله ریټرن ټایپ لري او دې ته به ورکړم چې شو دا ما سره شو فنکشن ده صحیح ده ملګرو او هغې نه بعد به زه دلته سمپل ورته وایم دا ریټرن کې زه به ورته وایم چې ما ته ریټرن که څه شی ریټرن که ما ته ټوټل ملګرو او ټوټل کې ما څه شی اچولی دی ټوټل کې ما سالري ماینس ټاکس اچولی ته دلته هم ورته ویلی چې سالري ماینس ټاکس ما ته ریټرن که هغه هم سمپل ده صحیح ده ملګرو خو فرق لري دا د پروګرامر خپل ذهنیت د څنګه جوړوي سمه ده ملګرو نو دلته ما سره اوس دوه کلاسه بیس دي
او یو کلاس ما سره ډرایو ده. دا کلاس به دا ټوټل راخلي، سالري به له کومه کوي، دا به له دې کلاس نه اخلي او ټکس به له دې کلاس او ټوټل به د سره او دا به ما سره کلکولیټ کوي یا محاسبه پکې. اوس راځم ملګرو زه دلته د کلاس ګوري ښه تاسې وګورئ د کلاس سی یو آبجیکټ جوړم. زه ورته وایم چې دلته مې آبجیکټ زه ورته وایم او بي جي ډاټ. چې کله په ډاټ باندې کلیک کړم ما ته اول سالري هم راکوي، شو فنکشن هم راکوي، ټکس هم راکوي، ټول راکوي. خو زه ورته وایم شو فنکشن باندې زه کلیک کړم. چې کله په شو فنکشن زه کلیک کړم تاسې وګورئ ملګرو ما ته به دا صحیح آوټپوټ راکوي او که نه ما ته به راکوي چې سالري ماینس ټکس او که نه. تاسې منتظر اوسئ ملګرو. زه دا دې ځای نه رن کوم، کمپیوټر څه بوخت سو، زه بیا رن کړم. تاسې وګورئ ملګرو دا ما ته څه آوټپوټ راکوي. ما ته هېڅ آوټپوټ رانه کړو. ولې رانه کړه؟ ځکه دا موږ ته ریټرن کوي او ریټرن لپاره موږ باید 100% سی آوټ استعمال کړو. صحیح ده ملګرو؟ باید زه دلته 100% سی آوټ استعمال کړم. تاسې وګورئ ملګرو سی آوټ ما استعمال کړه، هغې نه بعد چې زه رن کړم ما ته هېڅ هم نه راکوي، بیا یې هم رانه کړم ملګرو. ولې که بیا یې زه رن کړم څه مشکل ده ملګرو؟ زه به دا وګورم چې ما ته څه مشکل ده. هېڅ مشکل نشته ملګرو، ما ته 1080 صحیح راکوي ځکه چې 1200 نه چې 100 ټاکس ماینس سي ما سره 1080 روپۍ څنګه کېږي پاتې کېږي. اوس داسې هم کېدای شي ملګرو، داسې هم کېدای شي چې ته ورته ووایې چې مثلا داسې هم کېدای شي چې ته ورته ووایې چې نه زه دا داسې نه غواړم، یا دلته زه یو میسج غواړم یا څوک نه پوهېږي چې دا څه شی ده. زه ورته وایم دلته ټوټل ایز، ټوټل ما سره څه شی ده او هغې نه بعد دا. تاسې وګورئ ملګرو ما ته به یو میسج هم ورسره راسي چې ما ته به وایي چې ټوټل ایز دومره. صحیح ده که نه ملګرو؟ نو ما ته به وایي چې ټوټل ایز دومره. که زه دا رن کړم تاسې وګورئ ملګرو دا ما ته څه آوټپوټ راکوي. زه دا دې ځای نه رن کوم، آوټپوټ ګورم ملګرو دا ولې داسې بوخت سو کمپیوټر خو خیر. ټوټل ایز 1080. صحیح ده ملګرو؟ نو دا چې ملګرو موږ په سنګل انهریټنس او دې ته وایي ملټي پل انهریټنس. صحیح ده؟ ملټي پل انهریټنس دوه بیس کلاس ما سره او یو ما سره چایلډ هم ډرایو کلاس. صحیح ده ملګرو؟ بل ټایپ باندې به هم خبره وکړو ملګرو، هغه هم سمپل ده ملګرو. راځم سلایډس ته وګورم. بل موږ سره ملټي لیول انهریټنس ده. صحیح ده ملګرو؟ تاسې دا وګورئ ملټي لیول انهریټنس کوم ډول هغه ده چې دا سمپل ده ملګرو. په دې باندې م غواړم زه پراکټیکل خبره وکړم. زه به دا کوډ بیرته له سره کلین کړم. تاسې وګورئ ملګرو زه به دا کوډ بیرته له سره کلین کړم او تاسو ته به یو فرش کلاس واخلم. سمه ده ملګرو؟ زه دلته راځم دا هم کلین کوم او دا هم داسې کلین کوم. زه راځم دلته ورته وایم چې ما سره یو کلاس ای ده. صحیح ده ملګرو؟ ما سره یو کلاس ای ده، هغې نه بعد ما سره دلته یو کلاس څنګه ده کلاس بی ده، او هغې نه بعد دلته ما سره څنګه ده ملګرو ما سره یو کلاس سی ده. سمپل ملګرو او ما سره یو کلاس څنګه ده سی ده. اوس زه چې ورته وایم چې دلته ما سره یو پابلیک پورشن ده. صحیح ده؟ دلته ما سره یو پابلیک به زه واخلم ملګرو. دلته ما سره یو پابلیک هم غلط ولیکم، یو بی به پاک کم، پابلیک پورشن ده ملګرو. صحیح ده؟ او دې کې ما سره څه شی ده یو آی ان ټي څه شی ده مثلا ما سره یو آی ان ټي ایکس ده. سمپل به زه ایکس واخلم او ایکس ته به قیمت هم واچوم، مشکل نشته. زه به ورته وایم چې ایکس کې ما سره لس پروت ده. صحیح ده؟ او دلته به پابلیک پورشن واخلم، دلته به پابلیک پورشن هم واخلم او دې ته به سمپل ورته وایم چې دا ما سره آی ان ټي وای ده. صحیح ده ملګرو؟ آی ان ټي وای او دې ته به ورته وایم چې ستا قیمت 60 ده. صحیح ده ملګرو؟ او دلته به راسم سی ته، ځکه دا به کلوز کړم ښه. دلته به ورته وایم چې پابلیک او هغې نه بعد دا او زه به ورته وایم چې آی ان ټي زی. صحیح ده؟ زی. او دا به ورته واخلم ملګرو څه شی زی به ورته واخلم چې 10. صحیح ده ملګرو؟ دا ما څنګه قیمت وراچوم. اوس یو ما سره کلاس ای ده، بل ما سره کلاس بی ده، بل ما سره کلاس سی ده. تاسې اوس دلته په سلایډس کې وګورئ چې دا موږ سره ملټي لیول انهریټنس ده. ګورئ داسې زه راځم دا کلاس بی دا څنګه کوم چایلډ کوم د څه شي د پابلیک ای او دا کلاس سی کلاس چې دا اکسټینډ کوم جاوا کې ورته اکسټینډ وایي او دلته موږ دا ډبل ډاټ استعمالو ملګرو پابلیک د بی. صحیح ده ملګرو؟ چې ما وکړو ملګرو ما سره یو کلاس ای ده، هغې نه بعد ما سره کلاس بی ده، هغې نه بعد ما سره کلاس سی ده. د کلاس سی به ډیټا له کوم ځای نه راخلي؟ کلاس بی نه به یې راخلي. کلاس بی به له کوم ځای ډیټا راخلي؟ هغه به له کلاس ای نه راخلي. اوس دې ته وایي ملټي لیول انهریټنس. صحیح ده ملګرو؟ اوس راځو دلته د سی یو آبجیکټ جوړم. ګوره د سی یو آبجیکټ چې زه جوړ کړم تاسې وګورئ ملګرو سی او بي جی چې کله آبجیکټ جوړ کړم زه ورته وایم چې او بي جی ډاټ. چې کله په ډاټ باندې کلیک کړم ما ته ایکس هم راکوي، وایم راکوي او زیډ هم راکوي، درې واړه راکوي. صحیح ده که نه ملګرو؟ زه ورته وایم چې اول ما ته ایکس شو کړه، هغې نه بعد انډل. صحیح ده؟ او دلته ورته وایم چې او بي جی ډاټ ما ته وای شو کړه او هغې نه بعد هم انډل او تاسې وګورئ زه ورته وایم چې او بي جی ډاټ څه شی ما سره زیډ یا هم زیډ او هغې نه بعد انډل. تاسې وګورئ ملګرو مکمل به ما ته دا راکوي. که زه دا دې ځای نه رنګ کړم دا ما ته څه راکوي چې ایکس ما ته څه ویل ملګرو انویلډ. ښه ایکس ما ته مشکل راکوي. مشکل په څه کې ده ملګرو؟ زه به دا دلته دا واخلم ملګرو، دا وګورئ همداسې دلته هم
همداسې دلته هم که زه دا دیز نه رانکړم کوم مشکل به وي ملګرو اوس به هېڅ مشکل نه وي سمه ده ملګرو انشاءالله وګورو دا رن کېږي ملګرو دا په کمپیوټر کې څه قصه پیدا سوه کمپایلر کې مشکل پیدا سو که څنګه ملګرو دا هېڅ څه ماته نه شو کوي ولې نه شو کوي ځکه دا موږ باید سی آوټ کړو زه به دلته ورته ولیکم چې سی آوټ که ماته او لاندې به هم ورته ولیکم ملګرو چې ماته سی آوټ که او دلته به هم ورته ولیکم چې ماته سی آوټ که تاسې وګورئ ملګرو ماته به دا سی آوټ راځي او که نه سی آوټ صحیح ده ملګرو سی آوټ او بی جی ډاټ زیډ که زه دا دې ځینه رن کړم صحیح ده ملګرو که زه دا دې ځینه رن کړم تاسې وګورئ ملګرو دا ماته لاس شل دېرش راکوي خو بیا همغه خبر دا انډل نه لري نو زه به دلته سمپل ورته ورکړم چې انډل صحیح ده ملګرو او دلته به هم سمپل ورته ورکړم چې انډل او دلته به هم سمپل ورته ورکړم چې څنګه انډل یعنې لاندې لاندې دې راکوزېږي دا که زه دې ځینه رن کړم تاسې وګورئ ملګرو څه پېښېږي سمه ده ماته لاس شل دېرش راکړه نو صحیح ده ما دلته آبجکټ د سی جوړ کړی خو سی د اکس له کوم ځای راواخیست اکس له بي راواخیست بي له کوم ځای راخیستی بي له ای راخیستی نو دې ته وایي ملټي لیول انهیریټنس صحیح ده ملګرو چې په دې ویډیو کې ما په سنګل انهیریټنس ملټیپل انهیریټنس او ملټي لیول انهیریټنس باندې مکمله خبره وکړه نو ملګرو دا د دې ویډیو کار داسې هم کیدی سي اوس ملګرو دلته زه یو بل هغه غواړم زه زیډ ته وایم چې ته د ایکس ماینس وای کا اوس به ایکس له کوم ځای راخلي دا به ایکس له دې ځي او وای به له کوم ځای راخلي وای به له دې ځي صحیح ده که نه دا چایلډ سوی ده او دلته به سمپل زه ورته وایم چې سی آوټ که ماته څه شی سی آوټ که ماته څه شی زه ورته وایم چې او بی جی ډاټ زی خالص چې زه زی راواخلم او هغې نه بعد زه دلته انډل واخلم تاسې وګورئ ملګرو ماته به دا قیمت راکوي چې له لسو نه چې شل لاړ سي یا به زه دا زیات کړم تر څو ماینس ښه کار وسي زه به ورته وایم سلو نه چې شل لاړ سي اتیا پاتې کېږي ایا ماته دا اتیا راکوي او که نه تاسې وګورئ ملګرو یس دس از اتیا نو دا چې د ملګرو دا موږ سره و په دې ویډیو کې موږ په ټایپس اف انهیریټنس کې دا درې ډوله انهیریټنس چې سنګل ملټیپل او ملټي لیول نو دا د دې ویډیو کار ملګرو که ویډیو مو خوښه سوې وي ویډیو سره ضرور لایک او دا ویډیو نورو محصلینو سره هم شیر کوئ ملګرو دا د دې ویډیو کار تر بلې ویډیو په پاکه لاس سپارم ښه وخت ملګرو